أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أي إيمان ولو لا يسخر توكتنك بي قوم يوقوم من قوم دبل قوم بوري عسى ممكن دا أن يكونوا تأغبوي خيرا بهتر منهم لدوينا. يعني أي إيمان ولو تاسب البرتوك مكوي مسخري مكوي خندا مكوي دا کوم خلق چې خندا کوي په کوم قوم پورې کې دیش هغه کوم تاسو نه بهتر د الله تعالی پرېز باندې تیر مخکې نو کوکې ذکر او شوش کله دعا ډلې یو بل سره جګړه کوي نو تاسو د پکاره چې دایم اس کې صلح او کوي نو کچر د دوانو مس کې خفګان راشي جګړه جوړ شي او هغه د جګړې دوران یو بل ته کنځلې کوي یا بد رد وایي یا په پورې ټوکی کوي الله تعالی فرمي دا کار مکوي ښا دا کار ګناه دی. ولا نساء أن دخزي من نساء خزو بورتوك كي عسى ممكن دا أن يكون چوي بأغا خير ورا منهم لدوينا وهتلا توكنا منو فرمي لخا. بعض وقت انسان پا گب شب كي بل يمجر دمرا تن كي چه اغا جلال راولي أو بيواتي متاثر توكي كولي دام جائز نديخا. ولا تلمزو أو ملغو يعيبو أنفسكم بيو بالباندي ولا تنابزو او مبل یو بل بالالقاب بدو لغبنو من خراب نمونو. دم لمبر ادب الله تعالی دا خو چو بل باندې عیب ما لگوی مثلا جنگ دوران کی اغی کم عیبون دی اغخل کو تمخ کارا گوی دو بل عیبون اغخل کو تمخ کارا گوی دا سی مکوی خا او بل دا چو بل تا جنگ پا وقت کیا اسی دا خشانتی که جنگ نوی همو نو یو بل تا خراب نمونو ماخلی. بئس الاسمو بد نم کی خود الفسو گناہ دا. اللہ تعالیٰ فرمائی دغا نون نظارو ساتی یو خدا چٹو کی مکوی بلدہ عیم لگوی او بلدہ تاسو یو بلدہ خراب نون ماخلی زکا دا گناہ دا اللہ تعالیٰ فرمائی بعد الایمان پس لایمان نا پس دا ایمان ندا غٹا گناہ دا تاسو ممیدان چوئی نو پکار تاسو سیو بلدہ خراب نون ناخلی یو بلدہ عیم ملٹوی یو خدا مانا شوا بلا مانا دادا. یعنی بعد الایمان رسد دا ایمان نا یو سلی مومن شو نو تاسو نوس پکار نئی چی تاسو داغو دا ایمان نمخ کی چکم کارون دا کری دی اونے کری دی بدای کری دی تاسو تا رسد دا ایمان اغبیا زاہر ویو تا بیا تاسو وائی داسی مکوی داغو مخی نگو ناونا اللہ تلا پا ایمان سر ختم کری دی محف کری دی وطا اللہ تلا خوا نو بلا دا مانا شوا. ومن لم يتم او سوچ تو بو نکری فاولائک بس داخل هم الظالمون هم دی ظالمان دی. تفسیر در منگیل کے لیے دی اکرما رضی اللہ تعالی عنہ دا دا ابو جہل زیو دا وکی دا فتح نروس دے مسلمان شو او چکلا مدنی منور تراغی بعضی خلقو تا دا لارا نسبت یاد کو چی دب لارا غٹ شیطانو غٹ ظالمو غٹ کافرو او دا دا غٹ کافر غٹ شیطان زوی دی مغا بخپاو او نبی اسلام بخدمت کی حاضر شو وته ویش دغه شنباز خلق دا کس مخبری کی او زمان نسبت هغه ته داسې ظاهری نو الله تعالی اتنه نه ولېګل چې اے خلقو اے مؤمنانو تاسو داسې مکوي تاسو په حالت القابات سره خراب القابات سره نمونو سره او دارنګي عیب ملټوي د یو بل خا دا سخت ګناه ده. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اجتنبوا ځانو ساتئ کثیرا لډیرو من الظن دبدو گمانونونا گمان مکوی اللہ تعالیٰ فرمائی خا. ان بعد الظن بشک ازن گمان اسم گنادا ولا تجسسو او جاسوسی مکوی ولا یغتب او غیبت دنکوی بعدکم زن لتاسنا بعد اندزنو اگورا دا طول جگڑی دا دا بد گمان نجوڑے گی جسرنے پا بل چمان غلط گمانو کی اتلا فرمی گمان مکوی دا گنادا خبال ایمان مخرابوی جاسوسی مکوی دا یو بل دین جگڑے جوڑے گی غیبت مکوی دیو بل دین جنگ جگڑے جوڑے گی. نبی علیہ السلام صحابو تارا اس کو تاسو غیبت پھیجنے صحابو تا او فرمائل چی اللہ و دلال رسول خبوئے گی. نبی علیہ السلام او فرمائل کچرے یو سڑے دبل سڑی عیب بیانے او عیب پاکی موجود وی تا غیبت ویلی شیخا اس کچرے دخ کا عیب پاکی موجود نو دا نقصان پاکی موجود نو نو بیا تو باغ بانی بہتان لگے او بہتان لوی جرم دے نبی علیہ السلام فرمائی. درنگ بل روایت کے رازی چسو غیبت کی دے انسان بانی جنت حرام دے
أيحب أيخخوي أحدكم يوتن بتاسكي أي أكلا شي أغا أخري لحم أخيه وقدرور خبل ميتن شمولوي يعني استارور دي ملي اعتدى أغا بغبان لغيا شوي وخي والأخري فكرهتمو بس كلك كوي تاسو دا أغينا يعني سن تاسو دا بدخكاري تاشن تغيبت كل مسلمان مرازين جمد قنا لقا واتقوا الله يريد الله تعالى إن الله مشك الله تعالى تواب توبك ولون كذي رحيم يهربان دي يا أيها الناس خلقوا إنا مشك من خلقناكم بذكر تاسو من ذكر ديو سرنا جادم عليه السلام وأنسى أولوي خزنا جحوابي بوا وجعلناكم أوجو كليمن تاسو شعوبا قامنا وقبائل وقبلي لتعارفوا دبارة دي تاسو يوب الأبي جني يعني تاسو يو بابا دم عليه السلام أو دحوابي بأولادي دي وجنا يوب التا أي ملقوي چکن دا خوب لانکه کمیلی والا دی دا سید دی دا پکی بارو کی دی دا پکی صدیقی دی او دا پلانکه دارن لی دا پختون دی او دا پکی مثلا بلو کمیلی والا دی بلو ذات والا دی نو اللہ تعالی فرمائی دا خوب مندی دا پانجون کری دی تی تاسیو بل او پی جنی دی دا پارا چکنی تاسو اعلان سب والا اینو اللہ پنزن تاسو بہتری نا اعلان سب والا ابو جہل امو اعلان سب والا ابو لهب امو وداغيزه جهنم ديخا نو الله بنزبان دي كما جو مرتبه دا اغب تقوى سردا ان اكرمكم مشك زياد ازت ولا بتاسو كي عند الله بنزد الله تعالى اتقاكم اغده چل تاسو نزياد پرزگار وي زياد پرزگار بتاسو كي غا دا نسب چه دي دا داس دي لكا يو انسان چه خيستوي نسب چه خائست الله طرف نورك لدا شان دا نسب دو الله طرف نيو ورکلا دخا پا دی نازدن ندی پا کار چی انسان پی اونازدگی او بل تسبکو گوری خا ناسن دا پا کار ان اللہ مشک اللہ تعالی علیم پوہ دی خبیر خبردار دی قانت الاعراب اول اعرابیانو باردی چانو آمننا چمم ایمان درا وڑی دی قلوتا اوہ اے نبی علیہ السلام لم تؤمنو تاسو ایمان ندرا وڑی ولیکن خلیکن قولو وائی تاسو اسلمنا چمم اسلام را وڑی دی وغرا الله تعالى فرمائي اغبان دي چان چنغي تمكي مكرمي لونا پاتشيو او اغيباني كولي و داي دا خيالو چه دا مومنان چه دي دي با ال تاكي لانشي او ال تبا دي او جلن شي زكا دي دشمن كور تراوان دي نبیا چه دي کلارال لن دي ويچ من اي نبي الاسلام ايمان راوله دي من مومناريو و الله تعالى فرمائي وطمائي چه نا تاسو مومنان نيه تاسو مسلماناني خا دل دكي دا اسلام او دا ايمان مسکی اللہ تعالیٰ فرق بیان کو خواہ چھے اسلام دادی چھتا پا خلی باندے کلمہ ہوئے او ایمان دادی چھ پای منی عملو کی خواہ پا خبل جن کی راولی نو اللہ تعالیٰ فرمائی تاسو ایمان ندراولی دا ایمان ساس قلون کی راسخ شوئے ندے مضبوط شوئے ندے رکھتا تاسو پھر پا خلی باندے کلمہ ہوئے لیدا ولما یدو خلی الایمان اولا ندے داخل شوئے ایمان فی قلوبکم ساس پجرونو کی وإن تطيع الله أو كتري تاسو حكم أمان إذا الله تعالى ورسوله وداغد رسول لا يلدكم نديب كم نكي من أعمالكم استاسو لعملوننا شيئا سسيزو إن الله مشك الله تعالى غفور بخون كذي رحيم رحم كون كذي إنما المؤمنون مشك مؤمنان الذين خلقت آمنوا شيمان راولو بالله بالله تعالى باندي ورسوله أو داغب ورسول باندي وسلا تلا فرمي حقيقي مؤمن سودي چپا اللہ او پا رسول ایمان راولے دے او بیا نو پا داغ ایمان کی شک ندے کرے خوا سم بیا لم یرتابو اوی شک نو ندے کرے و جاہدو او جہاد اقرو بی اموالهم پخبرو مالو نسرا و انفسهم او پخبرو زالو نسرا فی سبیل اللہ بنار دا اللہ تعالی کی اولائی کدا کسان چی دی ہم الصادقون ہم دی رہتونی دی دا غلق رہتونی دے پا ایمان کی خوا قلو تا اوہ اے نبی علیہ السلام اتعلمون اللہ آیا تاسو خبر وی اللہ تعالی بدینکم پخبل دین باندی چکن تاسو ویچ منگا پا دین اسلام باندیو من دین تاریو واللہ اللہ تعالی یعلم پوہیگی ما پاغس باندی فی السماوات چپ اسمانون کی دی وما پاغس باندی فی الارض چپ ازمک کی دی واللہ اللہ تعالی بکل شئین پہر یوسیز باندی علیم پوہ دی یمنون دی احسان کوی علی کبتا باندی ان اسلمو چی دی مسلمان شوی دی اللہ تعالیٰ فرمائی دیس وی چھ منگ مسلمان شیو نو تبانی احسان کی چھ منگی لی تدہ پارا دا اسلام راولے دی و تبایا چھ منگ بانی احسان مضبع تیخا
قل وتقوى النبي الاسلام لا تمن احسان مكوي علي كما بني اسلامكم دخ بالاسلام راولو بلكي الله الله تعالى شدي يمن احسان لري عليكم فتا سباني ان هداكم شدو هدايتك تاسوتا للايمان بايمان دفارا ان كنتم كتري تاسو صادقين لختني ان الله بشك الله تعالى يعلم كهيجي غيب السماوات بدو خبرو داسمانون والارض ازمكي والله الله تعالى بصير غوري ان دنكدي بما فاسباني تعملون جتاسو كوي. بسم الله الرحمن الرحيم سورة قاف مكي سورة تي وديك ابن سلبيق آياتنا دي أو دربك نوكو غاني دي قاف الله تعالى بوهيك بمانا دي حروفو والقرآن قسم دي فقران بان دي المجيج دي خاون دلوشان دي دي مرتبه دي بل بل كي عجبو دي تعجب كوي دا كافران أن جاءهم شراغ لدوي تا منذر يرون كي منهم لدوينا دي دا قومنا انسان دي بشر دي لتعجب كي فقال الكافرون والكافران هذا شيء داخل يوسيز دي عجيب عجيبا داخل دير عجب خبر دا شو انسانانو كي پیغمبر وي او داخل عجب خبر دا شو يمنگ ملوشو بيو دوبارا جوند كيگو ايزا متنا ايا هر کلا چه منگ ملوشو وكنا او شو منگا ترابا خاوري ذلك دا رجعن دوبارا برترا گرز دل بعيد لردي دا اقل نلري خبر دا خاليوي دوباره جون خو زمنګ اکل لمنی نو خو ته دل دلی زمنګ بلار نیک جون نشي وی دوباره قد علمنا الا تنافى ما ايكم بختو من پو هيو چکل تاسو ملشی د هزم کا تاسو دا بدن خوري او تاسو خاور شي خا خو تاسو ختمي گینا نه که خاور تاسو د کارو کی تاسو نو من دوباره جون نیکو قد علمنا بشک پو هيګو منګه ما پاغه سبان نی تن کو سوچ کې مویه الارض زمکا منهم لدوینا وعندنا او من سرا كتاب نيو كتاب دي حفيظ ساتن كده يعني لوح محفوظ دي چپا دي باقي كي دي طول عمل لكلي شوي دي ترتكي زي نخا عمل ناوانش دي طول عمل بك لكلي شوي دي دي باقي الله دي ساب ورقي بل بل كي كذبو دي درو اغانلو بالحق حقو قراني درو اغانلو درو غرزمتي وك ورتو كو خا لما هر كلا جاءهم چه غراغ دويتا دا حق چه دي تراغي قران چې متراغي دې تر وځي وګڼو په هم پس دوی چې دی فی امر په یو کار کې دی مرید پریشان آئے دی دې پریشان آئے تردد په کار کې مختلف خبره کې د قران مطابق د قران په حق لبان دی غړي وړي وای افلم ينظروا ایا دې ندی کتلی الی السماء اسمان طرف ته فوقهم د پاسه د دوی کیف چې څنګه بنیناها منذ کل دا بسمانو وزيناها او خيستا مقل داغ اسمانو وما لها ونشت داغ لنا من فروس چاو دي اغوري كان اي انسانانو سمرلو اسمان دي چه نظر ختم شي خو اسمان نختم بيگي او داغ اسمان كتاسو چاو دي اخكاري چه تستن پا نظر باني رازي مثل كي ادي رنگ خراب شوه دي نا داسي اسمان دي چكل اللہ تلا دل کرده دي اغا ترکی سر قائم دائم دي والارض ازمكا مددناها غلول دا منگ دازمکا و القینا او غرزول دا منگا فیها پا دیکی رواسی غرونا امنگ پی نمی خلو پشان غرونا والی دی تاس مانی قزینا و امبتنا او راتو کول دا منگا فیها پا دیکی من کلی هر قسم زوج بہی خائصا جوڑی دا سیزنو یعنی هر قسم جوڑی زوج بی جوڑو تاقا بہی چا خائصا یعنی خائصا جوڑی پکی منگ جوڑی کنی دی اکمی وی دی وزنا ورد کی انسانان دی کہ چرین چرین پرندی ہر قسم دی اللہ تعالی پاک جوڑے جوڑے کڑے اوپر تاس نو یو نعمت اللہ تعالی انسان دا ذکر کہ اے انسان ادین عبرت واخلاقا تب سرتن ذریعہ دستر گوانے دلو دا ذکر او نسیت تے لکل عبد النهر بند دا پارا منی چروجو کون کی وی اللہ تعالی تا ونزل او نازل کنے دی منگا من السماء اذا اسمان ما ان ابو ان من دا اسمان نو بنازل لکڑی مبارکن برکت والدی و انبتنا پس من گیا اٹکول بہی پا دے سرا جنات باغنا من راز لغن کلل پا دے سرا باغنا و حب الحصید او دانا دریبل شوی فصلو یعنی بیاو پا دے سرا باغنا او دا فصل دانی را پیدا کری خوا اغا فصل را اٹو کی گی اغا میں تاسو لو کی تاسو ترے شر کی اڑے کی او بیاو کری
والنخل او كجوري الله تعالى فرمي من بدا باران سرا او بوسرا وني تكجوري راوتكو باسقات لول لولي لها تي غيلرا طلع غنچيدي نضيد قد بقتو اني اوغوري تاسو دي كجوري دي وني تاوغوري ندي مي وتا اوغوري اذا دي اغا غنچي يولد باسا سوريوي دكنكي رزقا روزي دار العباد بارد بندگانو انداسي بلسو زاجتا نس دا قسم انعامات بتاسو بانيو كي او تاسو دا قسم نعمتون در كي واحينا او جون ديكلا منغا بي بناغو بو سرا بل تم ميتا يو خار ملو انك مزمك اچه او چوي اغ منغا شنكو بدي باران سرا كذالك هم دا شان الخرود برا وتلي نكبرونا كذبت درو اغنلو قبلهم لدينا اولان دي قوم نوح قوم نوح عليه السلام اني اغي الله سر ملاقات بعث بدل الموت دروجن اوغنو دبل بيامر تغزيب اوكو واصحاب الرسي او خلق درس يعني خلق دكوي رس مراد يكوي دخا روايتو كه رازي ابن عباس رضي الله عنه فرمائي چه اصحاب الرس دا خلق تي كم چي دو صالح عليه السلام دو قوم نباقي بادشيو سندور زل كسانو چه صالح عليه السلام باندې ایمان راولو نو کله چې د صالح علیه السلام کوم تباشو هلاک شو نخ کسر ورځ نه کسان چې دا د صالح علیه السلام سره یو سفر باندې وتل سفر یې کاو یو کویه راغې هلته کې دی دېره شول اباد شو هلته کې او هغې اوبه کوی اوبه بس کلي ښه وخت تېرېدو کله صالح علیه السلام وفات شو د هغه د وفات نه وروستو بیا دغه ځای کې دا کوم وروستو خلک چې راغې هغې په بت پرستۍ کې اخته شول دلت لنا فرمانی شروع کړه شرک شروع کړه بیا الله تعالی پیغمبر راو لګو او دغه خلکو بیا پیغمبر تکذیب وکړو نو الله تعالی هلاک لخوا او دغه ځای چې دین دا حضرت موسی سره مشهور دی حضرت موسی معنا چې موت حاضر شو نو چون کې صالح علیه السلام دغه ځای کې وفات شو دی وجه نه دغه ته حضرت موسی ویل شيخه او دې زناوي په دې اصحاب الرس نه مراد حضرت موسی هغه خلک دي چې الله تعالی هلاک کړی دي بهر الله تعالی فرمایي اصحاب الرس چې دي دوی دو پیغمبر تکذیب وکړو موږ دې هلاک لل وثمود او قوم دا ثمود وعاد او قوم عاد وفرعون او فرعون واخوان لوط او رون ده لوط عليه السلام ام تكذيب کرو واصحاب الايكة او اسدن کو دبن يعني دا زنگل شعيب عليه السلام قوم وقوم تبع او قوم تبع تبع سودي نو سورة دخان كي من دلو دا تفسير کرو دي خلاص دا دا کنا ام دي عباس لدنه فرمائي چه تبع دا دا يمن دا باشا لقبو خا نو دلته کې چې کوم ذکر شوی دی نو دا چې و نو دی مسلمانو تورات به لوستو تورات باندې ایمان راوړې وخا او د دو قوم چې هغه کافرو قوم کافرو او د مؤمنو مسلمانو دی وجنه حدیث راځي و تاسو توبع ته بدل د موای هغه ایمان راوړې دی ښه مسلمان شي وو مطلب فرمای قوم د توبع چې دی هغه مسو کړو هغه د دې توبع تکذیب کړو صحیح شو کنه او بل قلب کې دا چې توبع یو پیغمبرو چ اللہ تعالی د حقیقت ته لګلو او حکم دای تکذیب کړو په هر حال الله تعالی فرمایي توبع قوم توبع تکذیب کو کل طول کذب تر وجل اوګلنو الرسل پیغمبران پیغمبران تکذیب وکړو نو بیا فحق نو ثابت شو وعید وعده د عذاب زما الله تعالی فرمایي ما چې د عذاب د وسره کړو او پیرا واستقا الا مکلل اف عینا نو آیا مستل شو بالخلق الاول بدا کولول بنو سرا یعنی په اول ځل چې تاسو پیدا کړی نو موږ تاسو پیدا کول نه ستړي شوي یو چې موږ دوباره پیدا کول نه شو کولی بلکې هم دوی چې دی فی لبسن په شک کې دی من خلق جدید له پیدایش نوي نه الله تعالی فرمایي تاسو پیدا کول ماته ګران نه دي ښه ولقد خلقنا الانسان او بېشکه موږ پیدا کړو انسان ونعلم ما پوهیږو ما په هغه څه باندې توسوس به چې وسوسه کوي دا اغي نفسه نفس دادو جدتا وسوسي رازي پزلوكي او اغا وسوسي اغا من تمالي مدي خا شده كم خيال پولكي راولي يعني دادو ذلوكي چه كم خيال رازي كم وسوسي رازي دا اغي من تبتا دا من تعلم دي ونحن او منغا اقربو زياء نزديو إليه دتا من حبل الوريد دا رق دا سادة دنا اغا رق چه انسان پی جوان دي باتيوي او اغي رق کر کے دوسر انسان مليگي شارق وتبلشي خا نو اذن فرمایي چې موږ انسان تا داغه روح او جسم نه زیات نږدې یو ښه روح او جسم تر زمره ول سره د
پڑھا لے شے ویدے مضبوط کچھ روح دا بدن نوزی انسان مویگی نو سمنا تعلق چھے دا روح دا جسم سر دے سمنا تعلق چھے دا روح دا جسم سر مضبوط تے دا غی نمضبوطو دا غی نجدی قریبو اللہ تعالیٰ فرمائی زیم انسان سر خوا دا غد ہر قول فیل دا تیبور دا غد احوال وکم رکی چھے تیریگی غینا معالیمی ما اظہر کلا یتلق المتلقیان چلکی دولکون کی عن الیمین خیلڑینا وان الشمال او دگس درینا قعید ناس دی کرمن کاتبین دی سم طرف تا اگبان دی مس طرف تا اگبان دی چیغی ادھے انسان اقا اعمال لگی خوا روایت کرازی چاہر انسان من دی اللہ تعالی دو پر اغتی مقرر کر دی سم طرف تا نیکے لکی انسان میں کیو کی نوی اغا نیکی ولا پلس چندبانی ولکی خوا او چی دبل طرف تا کمو پر اختناس دا بدی لکی نو چی انسان کرنا بدیو کی ان دا سم طرف تا پر اختفت ہوئے چی تصبرو کا کہ دیش دے استغفار ہوئی تسبیح ہوئی نو کچر دے استغفار تسبیح ہوئی دا گناہ بے مٹاو شی او دائی بدل کے بدل لنے کیو لکلی شی نو کچر دے استغفار ہوئی اغ بدی مٹاو شی خوا نکیو لکلی شی او کچر استغفار ہوئی اغ بدی ولا یو پیو لکلی شی نو سمد اللہ تعالی نعمت تی چستا نکی پلس لکلی شی او ستا ودی یو پیو لکلی شی اللہ تعالی فرمائی ما یلفظ نوزی دخلینا من قول سخبرا الا مگر لدیه داغ سرا رقیم یو ساتن کے دے عتید دیار ناسوی یعنی پارختا دا او دخ کا پارختا سم طرف تا کچر دے خبر کئی غلکی او گس طرف تا کچر دے بدا خبر کئی اغیلکی نو دوٹی ما پارختی چی دی دے انسان اعمل باندی دوٹی ور گئی خوا نو دوٹی ما دا سی دی چی دوٹی ما کی دا پارختی بدلی گی خوا دے انسان عمل باندشکی مکرن شی بی بی دا سہرنا تر مازگر پوری سہرنا مازگر پوری دا دو پارختو دوٹی بی او بیا مازگر نتا سہر پوری دو پارختو دوٹی بی خوا یعنی پا سہر او مازگر مسکی دی بدلی گی نو زکا رویت کرا دی تاسو دا سہر او دا مازگر دا مزدیر خیال ساتے زکا چکر دا پارختی برخی جی او عمل اڑی و اللہ تا پوس کی تاو زما بندہ پا کم حال کی امنتو کچر انسان مسکی بندہ مسکی مازگر یا دا سہر دیو تا چی اللہ تعالی ان پا دی حال کی امنتو چی غستا عبادت کھو وی اللہ تعالی بیا پا دی بانی پا خرکی خپا دی پا لبندگانو باندی لہذا مزن خطول پا کر دی خود سہر او دا مازگر مسکی احتمام پا کر دی و جاعت اوراغلا سکرت الموت بے ہوشی دمرگو ان سخت دمرگو بالحقی پر اختیار سرا ذالک دا ما اغسدی کنتا چوی تو منہ دا غینا تحید ڈڑا کون کے وی ڈڑا دکولا تا دا نمان اللہ تاوی چگی نی بس زو با اٹھول مر جون دے ما نو دا غستا دا مرک چی دے دا استا قیمت سغرا دے خوا حدیث کے رازی من ما تفقد قامت قیامتو کم انسان چی مرش دا قیامت پا من قائم شو انسان دا مرک سر قیامت پا من شروع شو سزا شروع شو ونفق في الصور او فك وهو لشي بشبيلاكي ذلك هم دادا يوم الوعيد ورزد عذابو يعني دوادي دا عذاب دوادي رزد وجاءت اورابشي كل نفس هر يو نفس مع هذا دسر بوي سائق يوروانون كي وشهيد او يو غوا ورغون كي غواي ورغون كي هر انسان سر بدو پر اختيوي سنچ مخ كي ذكرو شو يو پر اختبا دي راكاگي محشر میدان ته بوزي او بل پر ته بده باندې کوي ورکوي ها لقد كنت بشكتوي في غفله فغفلت كي من هذا الذي ورزنا فكشفنا من ذلكلا عن كان تانا غطاءك استفردا فبصرك نست نظر اليوم ننرزي حديد دير تيز دي انته په دنیا کې غفلت کې پروت وي او سترګې دې پټې کړې وي اخرت نه انکار کاو اوستا نظر مون تیز کو استاد زړه سترګې بنا شوي تو سر سبینی او دار سر اختیار دی وقال ابوائی قرینه لدو ملگری چه پر اختوا هازا ما دا اغسدی لدیا چه ما سر عتید تیار دی یعنی دا غم ملگری پر اختا جو کم عمل ناملی کی اغم و تویش داستا عمل نامل خوا تیار دا اسے اولولا نو چونکہ دیکھو کافر بوی چو کم انسان کافر وی نو وطبووی چی دے جہنم تو غرزوی خوا القیا حکم موشی تاس دوانا اغرزوی اندا پر اختو تبوی دا کم پہتے چھے دی آغامل نمل لکی خبر لکی کرمن کاتبی چھو غرزوی فی جہنم پدو زخکی کل کفار انہرنا شکرا عنی سرکشا اندا پر اختی بے راکا کی جہنم تبی غرزی خوا مننا انچ منکون کے دے للخیر لنے کائنا خلق منکی
معتد لها التي ردن كده مريب هر شك كي الذي انجب قران كي شك في اسلام كي بدن كي شك شكي الذي آكس جعل جموكرا كريدي مع الله الله تعالى سرا إلها معبود آخر بلو او آكس جعل الله سرا شرك بدا كريدي دي مغرزوي فألقياه بس وبغرزوي دلارا في العذاب بس فعذاب كي أشري سخي جهنم تبي غزاركي قال قرينه وبوايد دملقري شيطان موتوي ربنا ايرب زمنغا ما اطغيته ما سركشن وكري قد باندي ولكن خلاكن كان ودي في ضلال فغمراهيكي بعيد دركي يعني يا الله تلا ما خدي لا سننوني سلتي ما دند باني بزور غنا كرد ما خسر وسوسا چوليوا اواز دي گمراش مخبل باندي قال ابواي الله تعالى لا تختصموا جغلم كويل دي ما سرا وقد قدمت او ما اوران دلی گلیو الیکم تاسو تا بالوعید خپل وادا یعنی خپل دا عذاب ولا تاسو ما مخ کی کړوا چې څوک زما نه فرمانی کوي او ستاسو نار باندې زی زما تاسو را هغه جهنم ته غرزوما ما یبدل القول نش بدل خبره لدی ما سرا و ما انا ونیم زو بن صلا من سلوم کون کی للعبید بندگانو باندې یوم پک مورس چی با نقول من اوایو لجهنم دوزخ تا هل امتلاتی آية تردكشوي وتقول أغبواي هل آية من مزيد ذاتي سشتا جهنم تشكل كافران أغرزو لشي آواز بواتوشي چه اي جهنم تردكشوي پدي كافرو سرکنا اب آواز كي چه الله تلا نورشتي گرنیم دكشوي راواشوا دورا لوي جهنم دي چه آواز كافرو بندكي جنخا وأزلفت الجنة أو نزي بكرش جنة للمتقين پرزگارانو تا غير بعيد أغبل رنبي هذا هم دادي ما أغا توعدو تاسر ودكولشي لكل أواب دهر يو رجو كون كدبارا حفيظ حفاظت كون كدبارا استقبل إيمان حفاظت كي ودقبل لكو حفاظت كي من سوكي خشيا يريغي الرحمن دالله تعالانا بالغيب بلدو الليل لنده واللان يريغي وجاء او اراغلي ودي بقلب فضل سرامني برجو كون كي سرا چله ته رجو کې داس سره ولې انسان وي ته به اول شي ودخولها تاسو داخل شي دی جنت ته بسلام وسلامت يا سرا ذالک هم دادا يوم الخلود ورز ده هميشه اوسېدو دادا هميشه اوسېدو ورز ده د کامیابی رز ده لهم دی لرا ما اغسدي يشاءون چدي غواړي فيها په دې جنت کې ولدينا من سرا مزيد نورهم زيادتي الله تعالى فرمي من سرا نورهم زيادتي خا دا نعمتونو خو بخبل زبان دي خو دينا سوا دينا سوا سدي روایت کرازي چا الله تعالى با هر جميش بي باندي خبل ديدار كي جنتيانو تا خا تا اغا مزيد دي دا غا جنتيان ما با الله دي تر باني مولیگي نا شكال الله تعالى ديدارو كي دا جنت هر نعمت مدیتا کم خکارشي وكم او سمرا اهلنا من هلاك للقولهم دين اولان دي من قرن قومنا هم چي اغوي اشد ذات سختو منهم لدينا بطشا فهم لكي فنقبوا بس دوی لتون کولو في البلاد بخارونو كي يعني من داس قمون تباقل لتنا فرمي چه پتاکت كي هم لكولو كي دوی نزياتو خا اغوي خارونا وطرقه بغرز چانول من لي بي ابادولي محلو ابادول غرز دل با یو زن بل زتا آیا دی زمون دا عدم نخلاش شو هل آیا من محیس نتیخ تی سزایش تا جدی زن خلاس کیو تختی و تا نشتی اللہ تلا فرمائی ان بیشکا فی ذالک پدے کی لذکر نصیحت تی لمن پاردا غچا کان لہو چوی اغلرا قلب زلو بیدار غلی ولخا او القا یا اغق دی السمع وغ وهو او اغا شهید متوجیوی حاضر وی قران ته وګدي د نبی اسلام خبر ته وګدي حاضر وي او عمل وکي ولقد خلقنا السماوات او بشك من پیدا کړل اسمانونا والارض او زمکه وما او اغسو بينهما چې د دوانو مسکدي في سته ايام پشپګ ورځو کې الله تعالی په موږ شپږ ورځې پیدا کړې دي ښه لکه څنګه چې روایت کې راځي اتوار پیر کې الله تعالی زمکه جوړه کړه پیدا کړه نه شروع بیا الله تعالی په دې کې اغا غرونا اسمان درونا هر سا پیدا کرو او زرد جمع اللہ تعالی اسمان پیدا کرو خواه پوشوی انی اسمان کی چسدی اغا طول اسمانونا او اسمان کی چسدی اغا طول اللہ تعالی پیدا کرو تفصیل مخ کی تیرشی بیدی خواه مخ کی سپارو کی
نشبه قرازو كي الله تعالى عرصة بدا كريني خا وما مسنا او ندي لسد اللي منتام اللغوب سستو ماني سستو ريوالي مدي پداش پاني سري شويني مي اللہ تعالى فرمائي فاصبر پس صبر كوا على ما فغصبان يقولون شد جيوائي وسبح وفاكي بيانوا بحمد ربك بتاريب درخ بلسرا قبل طلوع الشمس ولان درا خطو دنورنا وقبل الغروب اولان دپری وتو دنورنا ومن الليل او دشبی پزنی وقت نوکی فسبح پس پاکی بیان وتو وادبار السجود او لسدی نفس هم یعنی چکل سدو کی موزو کی یعنی رستو بیا اللہ تسبیح بیان و پس لی کرام فرمائی دو قول دی پاکی خوا یعنی چکل فرزو کی نسنت کوا نفل کوا یا کل فرزو کی تسبیح بیان و دا اللہ تعالی ذکر کوا سنچی حدیث کے رازی تین تیس پیری دردرش پیری سبحان اللہ درش بيري الحمد لله وصلو درش بيري الله أكبر ويا واستمع أوارا يوم ينادي المراد فكم ورس جب أواز بركري أواز بركونك بمكار قريب لزين زدينا أو أغرى زيادة كاتش إسرافيل السلام با وبيت المقدس كي سخرة باندي آغت باندي ناسوي أو شبيلي بكي بهوي أو طول خلق با بدا شبيلي سراج بندشي محشر میدان تبارا جمعشی روایت کرا جی داخت زی چکم دی پا دنیا کی دا اسمان تا دیر نزی دی خوا دکا روایت کرا جی چی داخت زی چکم دی دغا زن لا تلا جنت تخا دغا زن ما خلق و جنت تزی یوم پا کمورز یسمعون چی دوی با اوری اصویحتا زوردار چغا بالحقی پا حکسرا ذالک هم دا یوم الخروج ورز بوی دا دوباره راوتو اللہ تعالی فرمائی خواه دوباره راوتو ورز دا نورویت کرازی چی اسرافیل اسلام با پوکی وحیش پیلا کی او جبیل اسلام با خلق راجمع کی خواه چی راجمع شی محشر میدان تا انا بشک من نحن منگانو حیجواندی کو ونوید اومل کو انی مرگ او جن زنگ پلاس کدی و ایلینا من طرف تا المصیر و بسرا للی یوم فکم ورز تشقق الارضو چی اوچ ویزمکا عنهم دا دوی دا پاسنا سراعا پتن دا سراع انی زر او دیبا رامن دی وحی ذالک دا حشر جمکول لی علینا پا منبان دی یسیر اسان دی دا جمکول منبان دی اسان دی اللہ تلا فرمائی نحنو منگا اعلم خبوهیگو بما پا عصبان دی یقولون چند یوائی وما انتونی تو اے نبی علیہ السلام علیہ پا دیبان دی بچبار زبردست دکون کے انی پریگ دی دی چی سکی منگ تمالوم دی دی دیو من لئی صبر آکی نسر من حساب کو فذکر پس نسیت اقلا بالقرآن پا قرآن سرا من آغا چاہتا یا خافو چی یریگی وعید زما دوا دینا زما دا عذاب دوا دینا یریگی خلق اجروا دا عذابنا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الزاریات مکی سورت تی پا دیکش پتے آیاتو ندی او در بکر کو گانی دی والزاریات کسم دی پا الوزن کو بادنو باندی زروا چی الوزوی بخاراتو دوڑی خاوری اللہ تعالیٰ قسم اخری پا سلو باندی چی سلو باندی قسم دی پا سلائے باندی چی اغا الوزی او اغا الوزوی خاور لرا بخارات لرا و اغا بیا برا خیجی او دوریز و شکل اختیاری فالحاملات بیا اوچتوی قسم دی پا اغا اوچتون کو نواگانو باندی چی اوچتوی وقرا بوج دوریزو وقرا بوج دوریزو خوا فالجاریاتی او قسم دے پا کشتو بانے چی روانی وی یسرا پو اسانے سرا انہی کشتائی سمدر نرمائے سرا پو سمدر کی روانی وی فالمقسماتی او قسم دے پا پر اختوبانے تقسیمون کی دی امرا دکارو دکار کرون تقسیموی وغا کرون نبی اثر ترسی انما بشکا تو عدون تا سرجکم وادکولشی لصادق اغر اختیادا جا قیامت تی او رازی وَإِنَّ الدِّينَ وَبِشَكَ جَزَاءُ سَزَا لَوَاقِعٌ زَرُوَاكِ كِدُنْ كِدَا وَالسَّمَائِ اَوْ قَسَمْ دِفَانْ سَبَانْ بَانْدِي ذَاتِ الْحُبُقْ چِلَارُ وَالَ دِي چاہے کی لاری دی او اغلارو باندی دا سطوری دا چکر لگی بخبل مدار کی اِنَّكُمْ بِشَكَ تَاسُ لَفِي قَوْلٍ فَيَوَ خَبَرَكِ مُخْتَلِف اختلاف کون کی یعفقو واپس گردو لیشی عنہ لدی قرآننا من آغسوک وفق چگر دولیشی میں دی فازل کی فازل کے چکم کس محروم دی دی ایمان نا آ کس محروم پا دی کولیشی خوا یاد بساتے ورے
دا بنوای چې یو سړی په ازل کې کافر دی، نو که کافر وي اوس په دنیا کې نو لولې عذاب ورکول شي؟ نه، ازل څه ته وایي، تقدیر څه ته وایي؟ تقدیر علم الهي ته ویلی شي. الله ته معلوم دی چې دا انسان به دا کار کوي، نور الله تعالی مجبوره کړی نه چې خامخا دا کار وکړه، دا کار مه کوه. الله اختیار در کړی دی، صرف الله ته پته ده چې دا انسان دا کار کوي او دا کار به کوي. دې وجې نه په خپل عمل باندې الله موږ ګناهګار وایي چې ګنې دا خو بس ما قسمت کې لیکلی شي. نه، قسمت کې لیکلی شوي نه دي، ښه قسمت کې رسو لیکل کېږي. البته د الله په علم کې وه وشوی بي. الله تعالی فرمایي اړولی شي د قرآن نه هغه څوک چې هغه په ازل کې اړولی شوی دی. د الله تعالی په علم کې قتل الخراسون، هلاک شول الخراسون، اندازه لګوونکي چې بې ځایه اندازې لګوي او ګډې وړې خبرې کوي د قرآن په حق له او د اسلام په حق له. الذين خلقتهم شغوي في غمرة فغفلت كدي ساهون، هيرون كدي شدي هر سهير كدي دي. يسألون دي تبوس كوي أيانا شكلبوي يوم الدين ورد جزاء، يوم فكم ورز هم شدوي على النار فأور باندي يفتنون سزولشي، انتبه أغرزوي شدي فأور باندي سزولشي. زوقوا سكيتاسو فتنتكم خبل سزا، يعني مزد خبل سزا، تاسو نخبلي سزا مزا وسقي. هذا الذي هم داد أغا كنتم جوي تاسو به أغي لرا تستعجلون، تلوار كون كي وي تاسو عذاب وقتو داد أغا عذاب وسقي. إن المتقين مشك فرزقاران متقيان في جنات باغن كي بوي وعيون أو شنو كي بوي، يعني تغيب بسكي. آخذين أغسطن كي بوي ما أغسل لرا آتاهم شورك الدويتا ربهم رب دوي. إنهم مشكد وي كانوا قبل ذلك مخي لدينا وراند لدينا محسنين كي كونكي. كانوا ودوي قليلا شلقبا من الليل نشبي ما يهجعون، دوي خوب كولو، يعني دي بدشبي لخوب كولو ودين با الله تولارو مزبكا وتهجد بكل جرا بكل الله تا. وبالأسحار أو بوخنا سهركي هم دوي چدي يستغفرون بخنو اختلا الله تعالى. روايات كرازي چه هر شپا دو تهجد پټهم کی الله تعالی خپل شان مطابق زمکه اسمان ته نکوزیږي او اعلان کوي سوچتا چې توبه اوباسي، سوچتي چې مان بخنه اوغاړي او زه اوبخمه یا توبه قبول کما، سوچتي چې څه اوغاړي زه ولا غور کما. وفي اموالهم او ددي په مالونو کې حق حق وي للسائل دپاره د سوال کوونکو، والمحروم او د تندستو آخر خلکو دپاره چې کوم سوالګر دي، او هغه خلک چې هغه خوتې نه شي سوال نه شي کولی، لاس نه شي نیسلی، هغې لم ورکوي. وفي الارض په ځمکه کې آیات نښې دي للموقنین، دپاره د یقین کوونکو. وفي انفسکم او په خپله ستاسو په ذات کې هم الله تعالی فرمایي نښې دي، ښه تاسو دې خپل نظام ته وګورئ، تاسو الله تعالی څنګه پیدا کړي دي. افلا تبصرون، آیا تاسو نه ګورئ، تاسو غور نه کوئ. وفي السماء او په اسمان کې رزقكم رزق ستاسو دی، وما او هغه څه دی توعدون، تاسو سره وعده کولی شي، یعنی ستاسو د رزق هغه اسباب د اسمان نه دي چې باران دی، ښه باران د اسمان نه بریږي. او دارنګ تاسو چې کوم څیز وعده کولی شي تاسو یارولی شي د هغې نه، هغه هم په اسمان کې دی چې هغه عذاب دی. فورب السماء، پس قسم دی په رب د اسمان باندې، والارض ځمکې باندې، انه بشك دورت جزاء چدا لحق رختیا دا مثل پشان ما دا اغسو انکم جی بشک تاسو تندقون، خبری کوئی ان تاسو نگی بل سر خبری کوئی کنا، او ساسو دا خبری یا بل سر دا حق تی ان کا تنشی کولی دا عشان دا اکمت را لهم حق تی خوا دن انکار کل مشکل لی نا ممکن دی. هل اتاکا آیا را غلطاتا حدیث ضیف ابراہیم، خبر دو مل منو دا ابراہیم علیہ السلام المكرمين جي عزت بندو. تفسيري واقعي مخي سفرو كده رشي بي دخا وره اختيرالي دو انسانو بشكل كي او من منشوي دو ابراهيم علیه السلام كرخا. ازهر کلا دخلو چو دي داخل شوي عليه پاغبان دي، فقالو پس دوی اول سلاما سلام ديوي، سلام واچو. قالا او ابراهيم علیه السلام سلام سلام ديوي، او سلام جواب ورکو. قومون پداس قوم باري منکرون، چه ناشنا دي، يعني سلام بي واچو و دا قوم ناشناو، دا خلق ناشناو، دا دوا سوری دا ناشناو، نو نپی جاندلو. نو چه کلا ابراهیم علیه السلام علیه مستیع اوکلا
او اغا سخي ولا حلال کو رتق ویراړو فراغ بیا اغا لاړلو الى الی خپل کورتا فجاء بیراړو بعجل سمین یو سخي سوربو فقربه بس اغا نزدیک او اغي اغي لرا الیهم دویتا یعنی اغا سخي چې کوم رتکړو پخکړو اغه دې پرختو ته نزدیک خا قال دؤول الا تاكلون اتاس النخري یو پرختوی خوراک نکی هلاس نور نو خوراک نکو نو دیو دوی تاسو وی خوراک نکوي نو او یرید خا چې داس نه زما مرګ پسې راغلی وی ځکه هغه زمانه کې وا دشمن د دشمن خوراک نکاو مری مسلم ته او یرید خا یری محسوس کړه دینا فاوجس ذو محسوس کړه منهم لدوینا خیفتا یرا یرا ته محسوس کړه بل دې دا خبرم باندې شو خا چې پیغمبر عالم الغیب نیوی کچاری ابراهیم علیہ السلام پتہ وی دا پرختی دی بیا بولا غس خینا حلالا معلوم شو چې پیغمبر عالم الغیب نیوی خا قالو دی او لا تخم یریگا وبشروه او دی زیر ولکو اغتا بی غلام دی و حلق علیم بوها دی و تا دا حلق زیر ولکو ستا با زوی پیدا کی خا فاقبلات مرآتوه بیارا مخامشوا ببید آغا فی سرت په یو اواز سره د حیرانتیا یو اواز یې وکړو ښه فسوکت نو ټس یې ورکړو وجهه خپل مخ ته نو تندی په لاس باندې داسې ووهو او یو ټس یې وکړو چې څنګه ښځې د حیرانتیا په وخت کې مخ باندې غوته کړي پوز باندې غوته کړي او حیرانتیا اظهار دي دغه شانت هغې مخ له ټس ورکړو وقال ته ویې ویل عجوز بوډای عقیم شنډه یمه زه خو بوډای یمه او شنډه یمه مونږ څنګه اولاد کېږي قالو دی اویل دی پرختو کذلک هم دغه شان قال ربک فرمایلی دی رب ستا الله فرمایلی دی خا انه بشک الله تعالی هو الحکیم حکمت والا دی العلیم پوه دی نو داو اخری په ترجمه سره سر تفسیر سره او ویلم تاسو کوی شوی الله دې تاسو قران سمجرا کی واخو دعوانا الحمدلله رب العالمین.